دو خاله دشنه دو پرنجو تور دو او دو سالور دو سترګې نرګس دو ورځې دلور دو او دو سالور لګ به زورازو خوند مینې بیا وګوره آشنا دو قدمه ته دو زستا پلور دو او دو سالور شورانه چاپیر وی خوړه مزه وژنې مې پته دو شونډې لړم دو کمسې منګور دو او دو سالور زړه کې می سوری ستاین کارشنا نور هم کړه سیوا دو خو پکې وو دو شو پکې نور دو او دو سالور اوس هم کړي رهبر درومی چې پلار ستا د وادو شمار دو او دو سالور دو او دو سالور دو او دو سالور.